د ماشوم غوندې می خوې دې ډیر پلک څخه پکېګم د ماشوم غوندې می خوې دې ډیر پلک څخه پکېګم چې خپشم بیا پلک څو خوشحالي ګم جانان او د نفرت بوې بم څنګه د زړګي کلی تراشي د نفرت بوې بم څنګه د زړګي کلی تراشي دنګ غرونو کې د مینی چوسي ګم جانان او کپی غور وک صفت وی ما تستا نوم چ سوک واخلی کپی غور وک صفت وی ما تستا نوم چ سوک واخلی زپ دوار خوشالی گم سم غټی گم جانانا شمسی زی پتنگان خو دلمبونه اوخ کی ساسی شمسی زی پتنگان خو دلمبوی اوخ کی ساسی دا چ مینا کنا پرت دی نه پوهی گم جانانا او ما انور ته خو جانانا د دې درس جهان نگرانی ما انور ته خو جانانا د دې درس جهان نگرانی تا تستا نظر کې بد کو فخکاری گم جانانا ما انور ته خو د درس جهان نگرانی ما انور ته خو د درس جهان نگرانی تا تستا نظر کې بد يم او کخه يم جانانا دا خوغلی انور زیب انور سیب چمنګ ته ډېر خوندور شعرونه ډېر خوندور غزل وورو اوس ته مشاعره دویم شاعر خاغلی ارمان سالارزای سیبلا د پښتو په دې تاریخي ټپا مایک ته دراتلو برنه ورکوم چې د مینې یو ټوله علم دی د مینې یو ټوله علم دی د بلتان سره در شام پورې پوزونه په دې ټپا باندې خاغلی ارمان سالارزای سیبلا مایک تدرات لو بلن اور کوم چراشی او مونگ پخپل کلام بانے ان مرضی خاغلے ارمان ساگر زیسے دا غزل نمخ کی او سو شیرون عرص کوم زڑرا تا گرانو خود گرانو نمی ون ساتا زڑرا تا گرانو خود گرانو نمی ون ساتا ستا د نظر د بلاګانو نمی ونه ساتو وس چې قدم په قدم ویره ده د زړه را سره وس چې قدم په قدم ویره ده د زړه را سره ستا د زړه وړونکو خنداګانو نمی ونه ساتو غزل ی د وادو قاتله ی زما د زړه قاتله ید وادو قاتله ی زما د زړه قاتله تا خو په یو کور کې په جنگ کړو زړه او زړه قاتله ته چې خپل عزت کوي او زه خپل پښتو نه پرېږدم ته چې خپل عزت کوي او زه خپل پښتو نه پرېږدم څومره مجبور یم دلته زه او دلته ته قاتله ستا د سبا سبا په هر واده خپو هیګم ستا د سبا سبا په هر واده خپو هیګم خو زما خوخ دی تیر واته د ستا په خلق قاتله او بل شیر دی ما د هجر پس کروټو باندې موري توا ما د هجر پس کروټو باندې موري توا ما په نری خندا په یو ځل سلام به قاتله وخت د هغو ژوند د هغو سره وفا وکړله وخت د هغو ژوند د هغو سره وفا وکړله چا چې خرڅ کړي زمیرونه په پیسې قاتله زما احساسه ما جوړ وجني بل سکار دي نشته زما احساسا ما جوړ وجنی بل سکار دی نشتا چې هر ظالم ته خپډا غوای ما قاتلا زخو په یو دوکه حیران یم چې در شم کنا زخو په یو دوکه حیران یم چې در شم کنا دلته می وجنی خپل ارمان هلته می ته قاتلا زخو په یو دوکه حیران ما چې درشم کنا
زخو په یو دو کې حیران ما چې درشم کنا دلته می وجنی خپل ارمان هلته می تکاتلا داو خاغلی ارمان سالرزای سیب چې ډیر خوندور غزل تی منگا واوری دو اوس بل شاعر مرگری خاغلی آبتاب لا په دې شعرونو باندې ما اقتدراتلو بلنه ورکوم چې اے د پردی وطن پردی موسم خوړلی یارا اے د پردی وطن پردی موسم خوړلی یارا په سواد کی واوری ویلی کیږي په سواد کی واوری ویلی کیږي دا یو څو ورځې دي او داسې په تریو تندي خوږه زندگی مه تېروه داسې په تریو تندي خوږه زندگی مه تېروه دواړه جهان دې غر کیږي دا یو څو ورځې دي په دې شعرونو باندې ښاغلی آفتاب صاحب له بلنه ورکوم چې راشي او موږ په خپل کلام باندې ونمانځي ښاغلی آفتاب صاحب لتا نزار شم سادا شډل بدل پختونا لتا نزار شم سادا شډل بدل پختونا ځان دی خيار کړه اوس وختونه دی بدل پختونا او هر خوا ته تابان ته حمله دی سپوهيږي کنا هر خوا نه تابان ته حمله دی سپوهيږي کنا په باجوړ دی ک پسوات ک په کابل پختونا او ته د خالد بابا نوسه سو غلام خونی ته د خالد بابا نوسه سو غلام خونی پاس ظالم لره کړزان لکه اجل پختونا او شمع د مینې محبت یو ځل بیا بلکړه شمع د مینې محبت یو ځل بیا بلکړه چې محبت پیژنې ځان کړه ورته بل پختونا او ستا اتحاد او ورورولي ټول دنیا منلې ستا اتحاد او ورورولي ټول دنیا منلې ځان زکنن تاسو جنگوي په یو او بل پختونا او ویخشه د خپل مشرانو پګړې ټیټی نکړي ویخشه د خپل مشرانو پګړې ټیټی نکړي اے د خوشحال اے د رحمان اے د ایمل پختونا او د پختنو وین خودم ر بی قیمت نه وا د پختنو وین خودم ر بی قیمت نه وا نن د وبو پشان داسې تویدل پختونا او د غلامینا مرګ بهتر بهر پختون ګڼلو د غلامینا مرګ بهتر بهر پختون ګڼلو چرته پختون او چرته داسې جړې دل پختونا او راځي ملګرو ورولې خوشحالي راولو راځي ملګرو ورولې خوشحالي راولو دا تربګنې او دشمنې دي ختمول پختونا او نزار صاحب شعر دی چې هر چا مونږ ځان ته استعمال کړو مونږ هیڅ پوه نه شو هر چا مونږ ځان ته استعمال کړو مونږ هیڅ پوه نه شو پرانو سترګو باندې مونږ ته کتل پختونا او دغه ګلونه ماشومان چې مکبار ټولوي دغه ګلونه ماشومان چې مکبار ټولوي دوی تک قلم کتاب پلاس کې ورکول پختونا او دغه ګلونه ماشومان چې مکبار ټولوي دوی تک قلم کتاب پلاس کې ورکول پختونا او مونږ د خپل ګلالو سرونه ټیټ نه منو مونږه د خپل ګلالو سرونه ټیټ نه منو سر مو دې سر مو ټوټي وخت د دې چې ټول پختونا سترګې ډکې شوې د نه مجړغون غونته شو آفتاب پتا باندې شعرونه چې لیکل پختونا دا عمر ګری آفتاب چې ډیر ښه شعرونه او ډیر خوندور نظمې وړاندې کړ زود مشاعرے بل مشر شاعر حاغلی سرداراس خان خٹک سیبڑا دا پختو پا دے تاریخی ٹپا بانے مائک تدراتو بنن ورکوم چی منگ مرکونڈائی کرلی ندی منگ مرکونڈائی کرلی ندی زمنگ چم تلالے ولی نرازی پا دے تاریخی ٹپا بانے خپل مشر حاغلی سرداراس خان خٹک سیبڑا بنن ورکوم چرا چی او منگ پا خپل کلان بانے نمازی حاغلی سرداراس خان خٹک سیبڑا جی اول یو سو شیرونه دی چیونی وو پخپلا چیونی وو پخپلا ما دا خپل زړګی شغلی تا نو دا چم جنکی ټولی فرا ټولی تماشی تا چیونی وو پخپلا ما دا خپل زړګی شغلی تا نو دا چم جنکی ټولی فرا ټولی تماشی تا او دورای چراتللا نو مسکه مسکه کېدلا دورای چې راتللا نو مسکه مسکه په کېدلا یو نغمه په لساس کې راته داسې ښکارېدلا وی پس
وی پسخی گا سردرازا خلق دی گوری ہو سلیتا نو دا چم جی نکے ٹولی فیرا ٹولی تماشیتا دا یو بل شیر دے جی وی ستڑے ستڑے در لراغلم ستڑے ستڑے در نظم ستڑے ستڑے در لراغلم ستڑے ستڑے در نظم زپا دی ستڑی جون دن کی ستڑے ستڑے پاتی شما راشا اشنا راشا اشنا مال سے چل خود در تلو نرازی راش آشنا مال سے چل خود در تلو نرازی یہ ما پختون خطا سرا مال پختون نرازی جی آیا غزل لے کہ پکلی میں تیری گی اشنا زب در یادی گم چی میں سوم رہی روی تو دوم را زب در یادی گم سنگز چی وم جانانا سنگز چی وم جانانا دا سی تی بد نصیبا تا پزانی ز پزانیم نو پسبا دریا دیگم تا ہمستا دا منی تاو دے دا ہمستا دا منی تاو دے چیس پین مخ میں تیر سری شو دا ہمستا دا منی تاو دے چیس پین مخ میں تیر سری شو کدی اولی دم جانانا نو بیانب دریا دیگم دا ما خام دا خڑ رستو کستو ما نیو دشی د ما خام د خړې رستو کستو ما نه یو دشي خود شپې چې ته د مشي نو پشپه به در یادېږم تا زړګې مال را کړې ما زړګې در کړې و تاله تا زړګې مال را کړې ما زړګې در کړې و تاله چې مې زړه وي ستا په زړه کې نو په زړه به در یادېږم چې بکرۍ زما په قبر کله سمې کلالان کې چی بکری زما پا کبر کل سمی کلالان کی زوانی مرک چی سردرازا زحلا با در یادیگم دیر امانا نجی خاغلی سردراز خان خطک سے پا خپل غزل کی پا یو شیر کی پا مخ او دا تیرسرو زکر رکو نماتی دا پختو آغا تاریخی تا پرایا دکڑا چی مخ می دا غم تیرسری شو